سلامونه او نیکې هیلې په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ واوسئ. که تر اوسه مو پښتو آل نیوز چینل نه وي سبسکرایب کړی نو همدا اوس سبسکرایب کړئ او تازه او نویو پیښو نه ځان خبر کړئ. د کډوالو بیړۍ ډوبېدو له امله 140 کسان مړه شوي. د افریقا په سینیګال هیواد کې د کډوالو بیړۍ ډوبېدو له امله لږ تر لږه 140 کسان مړه شوي دي. ملګرو ملتونو هم په دې پیښه خواشیني ښودلې ده. امریکایي رسنیو د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې UNHCR د مسؤلینو له قوله لیکلي د روان کال له پیله چې د بیړیو ډوبېدو څومره پیښې شوي، دا پیښه تر ټولو خونړۍ او خطرناکه ده. د رپوټونو له مخې په بیړۍ کې 12 تنه سپاره وو چې 950 د سینیګال او هسپانیا سمندري ځواکونو او ماهي نیونکو له لوري ژغورل شوي او تر اوسه د 20 کسانو مړي هم له اوبو راویستل شوي دي. UNHCR وايي د کډوالو د بیړۍ له سینیګال څخه د هسپانیا کینري ایسلنډ ته روانه وه چې له 2 ساعتو مزل وروسته نسکوره شوه. د ملګرو ملتونو ادارې په دې پیښه خواشیني ښودلې او زیاته کړې ده چې تېره اونۍ هم په دې ساحل کې یوه بیړۍ ډوبه شوې وه او له تېرې یوې اونۍ راهیسې په روم بهیره د بیړۍ ډوبېدو 4مه پیښه ده. د ملګرو ملتونو د رپوټ له مخې سږ کال له لوېدیځې افریقا د کینري ایسلنډ په لور د کډوالو 11,000 بیړۍ تللې دي. کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی ادعا له حکومتونو او نړیوالو ادارې غوښتي چې د انسان قاچاق د مخنیوي لپاره جدي ګامونه پورته کړي او د هغو کړیو لاسونه لنډ کړي چې د 2 روپیو لپاره د ناهیلو ځوانانو ژوند له ګواښ سره مخ کوي. دا و نننی راپور. تر بل ویډیو پورې تمه اوسئ.